د انټرنیټ لارې د آزادۍ مبارزین د ملګرو ملتونو د هغه راپورټ پر ضد سره یو ځای شوي چې ویلي و انټرنیټي کړنې باید وڅارل شي. د جرمونو او مخدراتوکو پر ضد د ملګرو ملتونو ادارې ویلي و چې انټرنیټ د ورانکارو او ترهګرو لپاره یو وسیله ګرځېدلې چې دغه ډول ډلې پرې خپل پروپاګند خپروي، ملاتړی پیدا کوي او پیسې راټولوي. خو د حقونو د پرانیستونکي ګروپ یا اوپن رایټس ګروپ په نامه دغه ټولنه وایي پر انټرنیټ څار به خطرناک وي او بنسټیز انساني حقونه به وګواښي. د اپل نوی آیپاد لرونکي ښایي دا اونۍ ډېر خوښ نه وي. د دریم آیپاد یا آیپاد 3 له راوتو یوازې اووه میاشتې وروسته دا دی د همدې شبکې څلورم ماډل هم راووت. تر دې وړاندې د کوچنیو لاسونو او جیبونو لپاره آیپاد مینی یا کوچنی آیپاد هم و. دغه اوسنی هغه په 8.9 انچو کې رسي او د آیپاد 2 حافظه لري. د همدې ماډل 16 GB والا د ارزانه بي سیمه انټرنیټ سره په 399 امریکایي ډالرو پیدا کولی شي. د امازون نه خبرونه دا دي چې دې کمپنۍ خپل د کینډل فایر ایچ ډي بانه راویسته چې 200 امریکایي ډالر یې بیه ده. همدا د اپل آیپاد مینی نه $100 ارزانه دی. دا ټابلیټ په 8 انچو کې راځي، های ریزولوشن سکرین لري یا په بله معنی د لا ډېرې رڼې شیشې لرونکی دی او ویډیویي تماس سکایپ پروګرام هم پکې وړیا کارولی شي. په دې کې ډاونلوډینګ یا د څه راښکته کول او د یو څه لیدل هم په خورا چټکۍ سره کیږي. او بالاخره د شخصي کمپیوټرونو او موبایلونو لپاره د غوالو شلو ویډیویي لوبه خپره شوه. اوس تاسې بېله د چې خپله دنده پرېږدئ د څارویو فارم اخیستلی شئ، خپله غوجله جوړولی شئ، پر انټرنیټ په خپلو څارویو مهارتونه او نورې لوبې کتلی شئ.